قرآن خاتون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبدالغفار قادری ساسو خدمت کے حاضر دے قدردانوں دا جمعہ مبارک رز دا او جمعہ مبارک رز باندے دا خپل علم اضافہ کے استاسو پا علم پا اضافہ دا پارا یو دا سے موضوع روڑے دا چہ داغی ضرورت ہر کورنے تا دے دا خبر از دا قول ہر یو کور مشر لا دا ہر یو انسان لا چہ داغت ذمہ واری سپار لشوی وی اغت دا خبر ضروری دا چہ اغت دا خبر از دا کی نن بمونگا خبر کو قدردانو دا اسلام خواتین لا زنانہ ولا پا میراث کے حقوق ورکڑی دی پا دغی موضوع باندے دغوں پا معاشرہ کے دے خبر دیر زیاد ضرورت دے زنانہ ہوتا دا میراث حق نو ورکو لکھی گی مختلف طریقوں باندے کوشش دا سکی گی چی اگی س طریقے باندے داغی نہ محروم کڑی شی اسلامی تعلیمات دے پا بارہ کی صدی دے باندے با تفصیل سرا خبر کو ساتھو لائف کال با ہم آخلو تاسو مونږ سره لائف کال باندې رابطہ کولی شئ په 091-2584-544 باندې واٹس اپ پلار هم خپل پښتنې خپل سوالات مونږ ته رالیږلی شئ. واٹس اپ شمیره به تاسو ته په سکرین باندې ښکاره شي. قدردانو پروګرام کې د نعت شریف ښایسته برخه هم وي او نن د نعت شریف د پاره د پروګرام ته تشریف راوړی دی محمد حاشر صاحب حاشر تاسو پخرا لے وئی قدردانو نعت شریف به هم اورو ورسره ورسره موضوع باندې به خبرې کوم او ستاسو کالز به هم اخلو دا ستاسو پروگرام دے ستاسو پروگرام پر ستاسو راتک باندې خیستہ کی گی قدردانو اللہ جل شانہ ہر یو انسان لا عقل ورکڑے دے پویا ورکڑے دا دغ عقل او پوئے مطابق ہاگا بیا دی دنیا کی کوشش کی چیز د دی دنیا کے د جون تیرول د پارا خپل ضروریات خپل سہولیات آغازان تا برابر کما بیا چکلا داغا وقت پدی دنیا کی پورا شی داغا نمال دولت پاتی شی واغا دنیا نہ رخصت شی نو دین اسلام یو جامع دین دے مکمل مذہب دے مکمل دین دے دین اسلام دے بارہ کے ہم تعلیمات راکڑی دی کہ یو انسان دنیا نہ لاڑو دغ نکم قیمتی اشیا پاتشو مال دولت جائیداد نقد روپے اشیا پاتشو داغے مالک بسوک وی دین اسلام منگ تداغے مالکان خودری دی اللہ اللہ شانہ قرآن پاک کے پخپلا ددغ مال متروکہ ددغ جائیداد ددغ میراث ددغ اشیاء مالکان سوک دی اللہ کریم قرآن مجید کی پخپل داغ وضاحت کرے دیں شریعت متحرہ کے چکم کسان دغی د پرا برخ مقرر دی قدردانو داغی تعداد دولس تھی دولس کسان دا سیدھی چاغی د پرا شریعت متحرہ کے برخ مقرر شوی دا او برخ بیان شوی دا شدل بدمرا ور کے دل بدمرا ور کے دب دمرا ور کے انسان تا اختیار نشتا شی او انسان دے رو لگی د دغ وارثانو کی او وارث محروم کی شریعت چې چا د پاره قانون بیان کړی دی شریعت چې چا د پاره برخه بیان کړی دا انسان به پاغه باندې عمل کوي خدا نشي کولی شي یو کس هغه نه محرومه کی شریعت مطهره کې کم کسان وارثان چې دغې د پاره برخه مقرر دي قدردانو دغې تعداد فقهای احناف فرمایي چې هغه دولس دي دولس کسان داسې دي چې هغې د پاره شریعت مطهره برخه مقرر کړي دي او هغې دولسو کې اته چې دي هغه زنانه دي او څلور چې دي هغه نارینه دي نو دے خبر تا سوچو کہ شے اسلام زنانہ والا سمرا حقوق ورکی سمرا سخ قوانین دا خبر دا پارا بیان کری دی چی سلور نارینو دا پارا برخ مقرر دی حصے متعین دی اور داغے پا مقابلہ کے زنانہ چی بیا آغا ات دی اتو زنانہ دا پارا شریعت متحرہ چی دی آغا حصے متعین کری دی برخ مقرر کری دی لبا دوم برخ ورکو ہے ځکه قدردان یاد ساتے چې شریعت متحرہ سنگ منز فرض کړی دی دغه شانتې د زنانو دغه برخې هم دغه شانتې فرض دي سنگ منز کول په مومن مسلمان باندې فرض دي دغه شانتې لور خور لا لور لا مور لا دغه زنانو لا برخې ورکول خزله دا هم شریعت متحرہ فرض کړی دي کم حدیث پاک چې موږ نن د دغه موضوع د پاره ټاکلې دی قدردانو نن د موضوع د پاره کم حدیث پاک موږ ټاکلې دی حدیث پاک کې د صحابي رسول حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او سیدنا ابو بکر صدیق صاحب زما پختن د پاره تشریف راوړلو ته بیمار وم آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک زما په کور کې اوبو راغوښتې پاغه باندې چارندام فرمایل او بیا هغه اوبو نه لږې اوبو مال راکړلې چې کله ما باندې هغه اوبو مال راکړلې هغې سره زه هوش کې رالم آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نه ما تپوس وکړو چې قربان یا رسول الله زه خپل مال تقسیمول غواړم زه خپل مال څنګه تقسیم کوم
نو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دغه آیات میراث د میراث دغه آیتونه چې پای کې د وارثانو برخه بیان شوی دغه آیات چې دغه نازل شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دغه مونږ ته بیان ک سورہ نساء کې الله جل شانہ دغه وارثانو برخه بیان کړی دی که دانو کو یو انسان وفات شي او دغه نه خزه پاتې شي زوجه پاتې شي او دغه انسان بچی وی کم انسان مړ شو دغه بچی وی نو دغه خزه ته بیا 1/8 اتم حصہ ورکو لیکي او کم انسان وفات شو دغه بچی نشتا نو بیا دغه خزه ته 1/4 ورکو لیکي دا الله کریم قران مجید کې پخپل بیان کړی دی الله کریم دغه حصہ پخپل متعینہ کړی دا الله جل شانہ قران پاک کې دا سے فرض کړی دا څنګه چې منځ فرض کړی دی روزہ فرض کړی دا حج او زکات فرض دی دغه شانته زنانه او دغه برخه هم الله پاک فرض کړی دا اوس هم معاشره کې ډېر افسوس خبره ده چې خلق منځ او دس روزہ حج زکات دې طرف ته ډېر مایل وي خو چې کله خبره ده لور خور ته ښځې ته خپل خپلوان زنانه وو ته چې شریعت والله برخه مقرر کړې ده هغې ته د برخې ورکولو خبره شي نو هلته کې بیا مختلف هیلې بهانې شروع کړي بعض خلک دا خبره کوي چې ما لور خور له برخه د هغې په وعده کې ورکړې ده قدردانو دا غلط سوچ دی چې وعده چې دی دا د لور خور د میراث د برخې هغه بدل شو لور خور له وعده کول دا د پلار دا د رور هغه حق دی دا په پلار او رور باندې حق دی چې هغوی به د خپل لور د خپل خور وعده کوي دا د هغې د میراث بدل او د هغې عوض نشي ګرځې دی دکه پلار او دکه رور چې دی د خپل زوی له هم وعده کوي د خپل رور له هم وعده کوي او هلته کې هغه سره بیا دا خبرې نه کوي چې دا ستا د میراث د برخې هغه بدل شو نو څنګه زوی د پاره څنګه رور د پاره وعده چې دی د میراث د برخې هغه بدل نشي ګرځېدی دغه شانته یو لور د پاره هم وعده هغه د هغې د میراث هغه بدل او عوض نشي ګرځېدی وعده بیل حق دی وعده بیل حکم دی شریعت د پاره شریعت چې دی پلار باندې د رور باندې په خپل خپلوانو باندې د خپلو زنانو دغه حق ایښی دی هغه بیل حکم دی هغه به مونږ بیل پوره کړو او د میراث دغه حق چې دا د پسته وفات نه دی د دې چې دی بیل حکم دی دی باندې عمل کول بیل دی دا دواړه یو نه دی چې یو ادا کی بل ادا شو دا بل ادا کړو دا بل ادا شو دا بیل بیل دی دا یو ځای نه دی چې یو ادا شي نو دا بل وسره نه ادا کیږي بلکې هر یو حکم په خپل ځای باندې ځان ځان له بیل ادا کولو دا ضروری دی نو ځکه قدردانو د هم په معاشره کې دا خبره مشهوره شوې ده چې خلک وایي چې دغه لور خو وعده شوې ده د هغې برخه به اوس نه وي نو یاد ساتئ الله جل شانہ قرآن پاک کې لور یاده کړې ده چې لور د پاره دغه برخه ده چې یوه لور وي نور اولاد نه وي د یو انسان صرف یوه لور پاتې شي دغه ته شریعت نیمه برخه ورکړې ده ټول مال هغه نیمه حصه چې دی هغه ورکړې ده ټول مال څومره دی د هغې به مقدار معلوم شي دغه نصف دغه نیم به چې دی هغه یو ډوله ورکول کیږي هغې کې دا خبره دا شرط نشته چې دا وعده شوې ده یا نه ده وعده شوې وعده کېدل نه وعده کېدل دا د میراث سره تعلق نه ساتي د میراث سره تعلق چې دی هغه د لور خور دی چې هغه لور ده د هغه خور ده د هغې له شریعت برخه ورکړې ده نو قدردانو بیا به هغې ته برخه ملاویږي که هغه وعده شوې ده او که نه ده وعده شوې نو د هم په معاشره کې بعضې خبرې د جهالت هغه د جاهلیت د دور هغه اوس هم خورې شوي دي اسلام د دغې جاهلیت د دور د خبرو خاتمې دپاره راغلی دی اسلام هغه وخت کې چې کوم وخت کې به لور او خور ژوندي ښخول کېدلې هغه وخت کې اسلام دا قانون بیان کړو چې تاسو به دغې لور خور له په خپل میراث کې برخه ورکوئ صحابه کرام مبارکانو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په دغه حکم باندې د الله جل شانہ په حکم باندې عمل وکړو او هغې خپل لور خور زنانه له برخې ورکړلې نو قدردانو مونږ له پکار دی چې مونږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دین زده کړو او په هغې باندې عمل وکړو او دې باندې زموږ چې د دنیا او آخرت د کامیابۍ انحصار دی یاد ساتئ کم انسان د لور خور برخه ایساری دی ډیر مونځونه کوي د ډیرې روژې نیسي د ډیر عبادات په دې نیت باندې کوي هدا به مالا فائده راکړي زه به په دې باندې نجات عمومم نو دا خبره غلطه ده دته چې کومې پورې د الله جل شانہ دغه حکم نی منلی چې لور خور له برخه شریعت هغه برخه نی ورکړي دغه مونځ دغه روژې دغه عبادات دته فائده نه ورکوي حدیث پاک راځي آقا کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې چا د یو وارث حق ختم کو
هغه حق چې الله پاک ولا مقرر کړی دی. الله جل شانو مقرر کړی حق چې چا یو وارث نه قطع کو ختم کو ور نه کړو الله، الله پاک به دغه انسان له جنت کې د دکمه برخه و هغه بوله ور نه کی. دی دنیا کې یو وارث د خپل میراث نه محروم کو، الله پاک به دغه انسان په آخرت کې د جنت نه محروم کی. جنت د حصول دپاره دا خبره ضروری ده چې انسان به حقوق الله سره سره حقوق العباد او خیال به هم ساتي. صرف حقوق الله ادا کولو باندې انسان کامیابی گنا دغه کامیابی انحصار نه دی، دی کامیاب نه شو بلکې کومې پورې شدی حقوق الله سره سره حقوق العباد او خیال نه ساتلی. څنګه الله جل شانه ما او تا باندې مونږ روزه فرض کړی دی، حج زکات فرض دی، دغه شانت میراث دغه برخه هم زنانه لو ورکول فرض دی کې قدردانو هیڅ فرق نشتا. بل دې سپاه کې راضی نبی صلی الله علیه وسلم با فرمای چا د بل انسان یو لیش زمکا، یو لیش ډیر معمولی مقدار دی قدردانو، چا د بل انسان یو لیش یو دغه موټه یو لیش مقدار زمکا قبضه کړلا، قیامت پر از باندې بعد هغه بغاړه کې و زمه کې اچولې شي ورته پوری کې شوس دا ګرځوا. نو دغه انسان بیا و زمه کې غاړه کې نشي ګرځولې. نو دغه مقصد دا دی چې دنیا کې د بل انسان په جائیداد باندې د بل انسان په حق باندې قبضه نه کول پکار. دا الله جل شانو راکړي حقوق دي، الله پاک چې دی انسان د پاره حق مقرر کړی دی، بنده ته اختیار نشته چې بندا د هغې په ادایګۍ کې څه رد و بدلو کی یا پکې د انکار وکړي. مومن مسلمان معنی دا تابعداری کوونکی، مسلمان به تابعدار وي، غاړه بک دی به سر ټیټی چې دا د الله پاک قانون دی، د الله پاک حکم دی، نو هلته کې به دې عمل کوي. الله پاک قادر ذات ظاهرا به ته دا ښکاري چې زما جائیداد نه زما د هغې چې کوم پیسې ما سره دي، دې نه خور ته برخه لاړه، لور ته برخه لاړه، بل انسان ته برخه لاړه، بلې زنانه ته برخه لاړه. نو الله جل شانه قادر ذات بل طرف نه بل برخه ورکړي، بل طرف نه الله پاک دا ریکوري وکړي. خو چې کله دې د الله جل شانه په قانون باندې عمل وکړي، او که چېرې دې د پردې حق ونیسي، د لور خور زنانو برخه ونیسي، هغه زنانه ته نه اغسې نه شي، هغه زنانه دومره طاقت دومره زور وسر نشته چې هغې دې نه خپله برخه واخلي. خو یاد ساتئ قدردانو، الله پاک خو قادر ذات دی، الله پاک خو قادر مطلق دی، هر څه کولی شي. د ده په دغه مال کې به برکت پاتې نه شي، دې چې پردې حق نیولی دی د ده په دغه مال دولت کې به برکت پاتې نه شي، دغه حرام مال به د دغه حلال هم ځان سره خراب کړي. دا پردی حق چې کوم د نیولې دی دې د وجې نه د خپل مال کې به هم برکت پاتې نه شي، دې به خبر هم نه شي، دا هر څه پیسہ دولت به تنه ختم شي. نو ځکه پردی حق نه نیول پکار. الله جل شانه کوم حقدار لا کوم حق ورکړی دی هغه ورکول پکار دی. په دې کې زموږ ګټه ده که مونږ دا غواړو چې مونږ دنیا کې هم کامیاب شو، دنیا کې هم زموږ عزت راشي، آخرت کې هم کامیاب شو، آخرت کې هم عزت راشي، نو د هغې زموږ عزت د رب ذوالجلال احکاماتو منلو کې دی. رب ذوالجلال چې کوم مونږ دپاره حکم مقرر کړی دی، کوم شریعت مقرر کړی دی، کوم قانون مقرر کړی دی، دې کې زموږ ګټه ده. ظاهرا نفس او شیطان ما او تا ته ډېرې وسوسې اچي چې دا خو تا دومره ځمکه ورکړه، دا خو تا دومره پیسې ورکړې، دا خو تا دومره دولت بل له ورکړه، زنانه له دې ورکړو، دا خو پردي خاندان ته لاړو، دا خو بل خاندان ته دغه دولت ورسېدو. نو قدردانو، دا د رب ذوالجلال قانون دی، په دې باندې صبر کول پکار دی. نفس و شیطان به ډېرې عجیبه وسوسې اچي، هغه به عجیبه عجیبه مشورې درکوي، خبرې به کوي، خو په هغې باندې غوږ نه نیول پکار. صرف دا خبره ځان ته مخې ته کېښودل پکار دی چې دا د رب قانون دی، چې رب قانون دی. نو رب ذوالجلال مونږ دپاره زموږ د خیر قانون مقرر کړی دی، هغې کې زموږ ګټه ده. رب ذوالجلال قانون ته شکل انسان غاړه کی دی، نو الله پاک د بل طرف نه والله هغه نعمت ورکړي چې کوم نعمت دی وي شمانه دا لاړو. الله پاک قادر ذات بل طرف نه بوله ورکړي، خو رب ذوالجلال قانون ته غاړه کې خودل پکار دی. قدردانو، حدیث پاک راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک خدمت ته یو صحابیه رااله، او د هغې صحابیه خاوند حضرت سعد بن ربیع هغه شهید شوی و. نو صحابیه رااله او عرض کی چې قربان یا رسول الله، زما دوه لوریانې دي او یو زه کونډه یم، زما خاوند وفات شو او داغه نه څومره مال دولت پاتې شوی دی، داغه رور په هغې باندې قابض شوی دی. نو اوس ما د پاره څه حکم دی، زه به څه کوم؟ نو آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام باغ وته فرمایل چې عنقریب الله پاک ستا په حق کې دې مبارک کې څه فیصله نازله کی. لږ ورځې تیرې شو، هغه صحابیه بیا رااله چې قربان، ما باندې دغې لوریانو ودونه دي، دغې لوریانو خرچی دي،
او زما خاوند کوم مال پاتې شوی دی، نو الله پاک بیا حکم نازل کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک هغه صحابی راوغتو، ورته وفرمایل چې الله پاک طرف نه دا حکم دی چې د استاد ورور دوه لوریانې پاتې شوی دی، دو بټه تین مال به ته دغه لوریانو ته ورکې. که یو انسان وفات شو او دغې نه یو نه زیات لوریانې پاتې شي، نو د هغې لوریانو برخه بیا دو بټه تین دی، سو کې 66 دو بټه تین هغه د لوریانو. او بیا کوي کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایل چې کوم ستا رندار دا کونډه ده، دې له الله جل شانه برخه ورکړې ده 1/8، نو 1/8 به دې له ورکې. او هغې نه وروسته څه پاتې شو هغه ستا دی، هغه ستا حق دی چې کوم پاتې شو هغه ستا حق دی. نو قدردانو، مثلا مقصد دا شو چې د دغې صحابي هغه کوم مال پاتې شو، نو هغه به 2400 باندې تقسیم شو، 16 پکې دو لوریانو ته ملو شو، 3 پکې دغې زوجې ته ملو شو، 19 شو، او 5 حصے پاتې شو هغه د دغې صحابي ورور ته ملو شو. نو قدردانو، شریعت مطهره مونږ ته دا حکم راکړی دی چې مونږ به د الله جل شانه قانون مطابق چلیږو. زمون د جوند، زمون د مرگ، زمون د واده، زمون د غم، زمون جون کې څومره کارونه دي، د هر یو کار په باره کې شریعت مطهره مونږ ته حکم راکړی دی، دغه لپاره تعلیمات موجود دي. مونږ به هغه تعلیمات مطابق چلیږو، هغه قوانین مطابق چلیږو. شریعت مطهره مونږ ته باره دغه حکم هم راکړی دی چې یو انسان وفات شي، هغې نه وروستو د هغې لور پاتې شو، د هغې زوی پاتې شو، د هغې بچی پاتې شو، نو هغې له به مال متروکه میراث نه به څومره برخه ورکو. دغه برخه به علماء کرام نه معلومو، او هغې نه وروستو بیا هغه شانتې تقسیم کوو. نو چې کله مونږ نه رب راضی وو، نه یاد ساتې، زموږ کاروبار کې به هم برکت وي، زموږ په کور کې به هم برکت وي، زموږ اهل و عیال کې به هم برکت وي. او چې کله رب رانه خدای دې نه کړي، نعوذ بالله، چې ته ناراضه شو، نو نه به زموږ زړه کې سکون وي، نه به زموږ په جون کې سکون وي، نه به زموږ په کور کې سکون وي، هر ځای کې به بے سکونی وي. نو قدردانو، د سکون حاصلول د پاره د رب ذوالجلال په احکاماتو باندې عمل کول پکار دي، رب ذوالجلال قوانین ته راتلل پکار دي. خپله خوښه دا به مونږ وروستو پرېږدو. قدردانو، شریعت مطهره ته چې مونږ وګورو، نو شریعت مطهره زنانو حقوق ته، زنانو برخې ته دومره اهمیت ورکړی دی چې کوم کسان چې هغې دپاره په شریعت کې حصہ مقرره ده، آیا کې نارینه صرف څلور دي اور اته پکې زنانه دي. نو شریعت زنانه ولا حصے زیات مقرر کړی دي. خو افسوس خبره دا ده چې نن مونږ چې کله میراث تقسیمیږي، نارینه خپل برخې ته تپوس وکړي چې ما ته به څومره ملاویږي، خو دا تپوس نه کوي زما خور ته به څومره ملاویږي، زما ترو ته به څومره ملاویږي، زما مور ته به څومره ملاویږي، زما لور ته به څومره ملاویږي، د نور رشتہ داران ته به څومره ملاویږي. نو قدردانو، د هغې معلومات پکار دی. څنګه د نارینه برخه ده، دغه شانتې الله پاک قرآن پاک د زنانو برخه هم مقرر کړې ده. اور پائے کی یو اہم نقطہ دا دا، اللہ کریم قرآن مجید کی ارشاد فرمائی، لذکر مثل حظ الانثیین، نارینہ لبا سمرا ورکوے، نارینہ لبا د دو زنانو سره برابر ورکوے. کوئی انسان زامن هم پاتی دی، لوریان هم پاتی دی، نو دے آیت مقصد دا دے چھے اول لور لا ورکا، اول لور لا سنگل ورکا، او بیا دا آگے ڈبل چھے دے آگا بیا زوی لا ورکا. نو شریعت چې دی د نارینه برخه چې بیانه کړې ده، هغې دپاره مقدار او د هغې دپاره معیار چې دی هغه د زنانه برخه مقرره کړې ده، چې اول زنانه له ورکه، هغې برخه هغې له ورکه، هغې نه وروسته بیا نارینه له ورکه. نو نارینه برخه الله پاک ډایرکټ نه ده بیان کړې، بلکې هغې دپاره معیار چې دی هغه د زنانه برخه مقرره کړې ده، چې نارینه له به د زنانه ډبل ورکې. مقصد دا چې اول به لور خور له ورکه، هغې نه وروسته به بیا زوی له او نور وارثان نه به ورکه. قدردانو، په دغې اهم موضوع باندې به خبرې جاري وي. نور گزارشات به هم ستاسو خدمت کې قرآن حدیث په رڼا کې پیش کوو. خو وخت شوی دی وړکې اون ته کې دمې دمې ته ورځو، دمې نه وروستو بیا ملاویږو. ګران کتونکو، یو ځل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام ستاسو خدمت کې روړې دی. شریعت مطهره کې میراث کې د زنانو برخه. قدردانو، د اسلام دراتک نمخ کې دور جاهلیت کې جاهلانو کفارو به زنانه د خپل میراث د حق نه محرومولو، هغې لبه د هغې حق نه ورکولو. اسلام چې کله رالو، نو اسلام
نور تعلیمات او سره سره دا تعلیمات هم خپل منونکو ته ورکړلو چې تاسو به د نانو له د هغې برخه چې کوم قرآن او حدیث کې بیان شوی دغه به ورکوئ. صحابه کرام دغه برخه ورکول شروع کو، اوس بیا جہالت خوریگی، جہالت هغه کارونه زموږ په معاشره کې بیا خوریگی، نفس و شیطان انسان په دل په زړه کې بیا دغه خیالات اچوي چې دا خو ډېر غټې پیسې دي، دا خو ډېره برخه ده، دا شې زنانو ته ځي، دا بل خاندان ته ځي، دا بل کور ته ځي. نو زنانه دغه میراث د حق نه محرومول دپاره مختلف حربې استعمالیږي. یاد ساتئ قدردانو، زموږ مقابله د نفس و شیطان سره ده. مونږ به اسلامي تعلیمات ته ګورو، کفار طرز عمل ته به نه ګورو. دا د کافرانو طریقه وه چې هغې به زنانه د میراث د حق نه محرومولو. مونږ به د الله جل شانو قانون ته ګورو، د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک قانون ته ګورو، دین اسلام ته به ګورو چې دین اسلام څه تعلیمات دي. هغې تعلیمات مطابق به مونږ د زنانو ته دغې څه برخه مقرره ده هغه به پوره پوره ورکو، او په زور باندې زنانو باندې زور راوستل، زور ورکول، په زور باندې هغې باندې خپل حق معاف کول، دا هم شریعت کې منع دي. زنانو له به یو پیره برخه ورکول کیږي، هغې نه وروستو که هغې په خپل خوښې باندې خپل پلار ته، خپل ورور ته، خپل خاوند ته، خپل رشتہ دار ته، خپل بل یو کس ته هغه برخه واپس کوي، نو هغه د هغې خپله خوښه ده. خو په زوره باندې دغه معاف کول دا شریعت کې منع دي. دغه شانته معافی هیڅ حیثیت نشته. دغه چا په زوره باندې زنانو باندې برخه معاف کړه، وروستو هم هغه معاشوي برخه دغه زنانه ثبوت سره واپس اغوستلی شي. په خپل خوښې باندې کوم یو حق واپس کو، نو هغه واپس کیږي. که خوښه نه وي نو ناخوښه باندې دغه کار نه شي کېدی. او هغې دپاره دا خبره ضروری ده چې د هغې برخه هغې له ورکړی شي. صرف خولې باندې تاله برخه درکومه او دغه ورکړی نه وي، او زنانه وي چې ما دته معاف کړو، په دې باندې نه معاف کیږي، یو پیره به ورکول کیږي. چې ورکړی شي هغې نه وروستو هغې ولا بیا واپس ورکړي، نو دا معافی کیدی شي په خپله خوښه باندې، او یو پیره هغې له ورکړی شي هغې نه وروستو معافی ټیک ده. او ورکول نه بغیر صرف زبانی کلامی ته تاله ستا برخه درکومه، او زنانه وي زه درته معاف کوم، نو په دې باندې نه معاف کیږي، یو پیره به هغې له ورکړی شي هغې نه وروستو که هغې په خپله خوښه باندې معاف کوي، نو بیا معاف کولی شي. قدردانو، پروگرام او ساسو خدمت کے روڑے دے شریعت مطہرہ کے د زنانہ او میراث کے برخے. قدردانو، دین اسلام مخالفین یو اعتراض دا کئی چې اسلام خواتین نه حقوق نه دی ورکړي، دا خبر غلط ده. قدردانو، میراث په حق باندې مونږ ګورو، نو شریعت مطہرہ ټول نه زیات حق د نارینه نه زیات برخه د زنانو دپاره مقرر کړی ده. دولس کسانو دپاره شریعت مطہرہ کې معین حصی دی، دله نیمه ورکې، دله دو بٹا تین، دله ایک بٹا تین، دله شپږمه، دله اتمه. نو قدردانو، چې چا دپاره شریعت مطہرہ برخ مقرر کړی ده هغه دولس کسان دي. پای کې ټول نه زیات برخه چې مقرره ده هغه زنانو دپاره ده. لور دپاره دو بٹا تین چې یو نه زیاتې وي، لوریانې وي. خویندو دپاره یو نه زیاتې وي، هغې دپاره دو بٹا تین. نو قدردانو، شریعت مطہرہ خو زنانه ولا د نارینه نه هم زیاته برخه مقرر کړې ده. نارینه دپاره کوم برخې مقرر دي دولس کسانو کې، هغې کې د هغې برخې کمې دي، او د زنانه برخې دو بٹا تین ته رسېدلې دي. یو نارینه دپاره هم قرآن و حدیث کې دو بٹا تین حصہ نه ده بیان شوی، بلکې هغې دپاره چې کوم کسان عصبات دي د هغې دپاره چې کوم پاتې شي هغه ورته ملاویږي. هو، زنانو دپاره تړلې معینه برخه چې ده هغه دو بٹا تین ته هم رسېدلې ده. سو کې چھیاسٹھ دا ډېر لویه برخه ده چې یوه لور وي، یوه خور وي، هغې ته شریعت مطہرہ نیمه ورکوي، 50% نیمه برخه. نو دا ډېر لویه برخه ده قدردانو چې اسلام زنانو له ورکړې ده، او حقوق چې ورکړي دي زنانو له هغه در حقیقت اسلام ورکړي دي. دین اسلام زنانو له حقوق ورکړي دا بله خبره ده چې نن زموږ مسلمان معاشره کې ظلم زیاتې ډېر عام کیږي، زنانو باندې ظلم کیږي، او هغې د زنانو هغه حقوق چې کوم اسلام ورکړي دي هغه ولا نارینه نه ورکوي. دا دغه نارینه غلطي ده، د هغې غاړه بنده ده، هغې نه به حساب کتاب کیږي، د هغې سزا به ولا ورکړ کیږي، خو دین اسلام ولا حقوق ورکړي دي. قدردانو، بله اهمه خبره چې بعضې خلک په خپل جون کې هغې دا وي چې زه خپل مال هغه صدقه کومه، هغه یو بل له ورکمه چې ماته الله پاک په دې باندې اجر راکړي. دین اسلام مونږ ته دې خبرې سبق راکوي چې یو پلار خپل بچو ته، خپل لوریانو ته،
یو رور خپل بچو تا یو خپل خویند ہوتا برخ پری دی پا دی باندے ہم دیتا اللہ پاک اجر ورکی که میراث پرې خودو دې د پاره چې ما نروسو زما بچی زما وروڼه خویندې خپل خولان هغه خلکو ته لاس نه نیسي او خپل ضروریات خپل حاجات دغه پیسو نه دغه جایداد نه پوره کړي نو دا یو ډېره ښه خبره ده. صحابه کرامو کې یو مشهور صحابي عشره مبشره کې دې سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې قدردانو خپل حدیث پاک و بیانومو یو لایف کال راغلی دی. السلام علیکم. څوک د کوم نه؟ السلام علیکم مفتی صاحب. مردان نه خبرې کوم. غفور جی. جی رو رسو الغواړی جی. زما مفتی صاحب بس سوالونه دي لګ راهنمایي وکي. جی. یو خو دا ده چې مې فرض وکړ یو سړی دی د هغه بلونه دي او یو ته بیوه پاتې شو نو د ده دا میراث په څنګه تقسیمی کې نارینه اولاد یې نشته. جی جی. یو دا سوال دی جی. او بل سوال دا ده چې لکه زمونږ ماما ګاندي جی نو د هغه لکه کافي ځمکه ده نو چې موږ ته د مور حساب غواړو نو هغه وایي چې یاره دا خو موږ ته قضایۃ المیاد مرتهنی ده په مرتهنۍ کې د خور حساب نه کېږي حالانکه هغه دړه دړ چې کم دی نو هغه ځمکه خرڅوي خو چې کله موږ ته خپل مطالبه د مور د حصې کوو نو یاره دا خو مرتهنی ده زید المیاد مرتهنی ده او مرتدا ملکیت نه دی او دا خو موږ ته حالانکه د 150 سال زید المیاد مرتهنی ده خو بس هغه د مرتهنۍ هغه لفظ راټینګ کړی دی وایي دې کې د خیم دوی څه نشته ما چې شر دې باره کې څه وایي. ٹھیک شو ډیره مننه. ډیره شکریہ تاسو کال وکړو. پروگرام ګوره انشاءالله تاسو زموږ کوشش دا وی چې پروگرام کې جواب درکو. ډیره مننه قدردان استاد. هم څه پوښتنه سوالات د دغه موضوع مطابق وی یا بل څه پوښتنه وی نو تاسو رابطہ کولی شئ. انشاءالله زموږ کوشش به دا وی چې موږ تاسو لا جواب درکو. قدردان زموږ رور شه مردان نه کال وکړو. دغه په یو سوال حصہ دادا چې یو کس په خپل پلار په جون کې وفات شي دغه برخه لور وی یا زوی وی نو قدردانو یاد ساتئ یو کس د خپل پلار په جون کې وفات شو نو د هغې د پاره بیا معینه تړلې برخه نشته که دغه پلار د هغې بچوله په خپل جون کې خپل نسوله خپل جون کې څه برخه ورکول غواړي خپل څه خوښې باندې نو هغه برخه شته که یو کس هغه په خپل پلار په جون کې وفات شو نو شریعت کې بیا د هغې برخه نه کیږي خو دغې نکل پکار دی د هغه یتیمانان ته څه نه څه برخه خپل خوښې مطابق ورکړي سلس 1/3 پورې دې برخه ورکولی شي او کوم یو کس دوه بچي وو دوه زامنو یو ته نه وفات شو یو پاتې شو نو د هغې یو زوی ته به بیا هغه ټول میراث ملاوي که نور زامن نور لوریانې د هغه نه وي نو بیا یو ته به ټول ملاویږي. لایف کال به اخلو. السلام علیکم. څوک د کوم دی نه؟ وعلیکم السلام مفتی صاحب. زه د کوټې زنه تجربي ګایشم. جی جی سوال غواړې خبرې مفتی صاحب. موږ سیو 15 خوندې ورور مې نشته نو زما پلار وفات سولی او اوس جایداد چې دی زما د اکا د زوی سره دی هغه چې دی موږ ته ایسه نه راکوي وایي په دا کیسه ایسه نه جوړېږي. ها نو مفتی صاحب په دا کې تا خپل رنمایي مشترک. ٹھیک شو ٹھیک شو. تاسو پروگرام کوره انشاءالله تاسو ته جواب درکو. ډیره مننه تاسو کال وکړو. قدردانو الله جل شانہ چې موږ تاسو کوم دین را کړی دی دې کې باره کې موږ ته الله پاک حکم کړی دی یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. اے مومنانو ایمان مو قبول کو خو دې نه وروسته د اسلام کې مکمل طور باندې داخل شه. ولا تتبعوا خطوات شیطان او د شیطان په لاره باندې مزه. نو قدردانو موږ الحمدللہ کلمه ویلې ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په دین باندې د هغې مبارک ذات بابرکات باندې د الله جل شانہ وحده لا شریک باندې ایمان وروړې دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار نبی آخر الزمان خاتم النبیین منو. نو بیا قدردانو د هغې تعلیمات باندې عمل هم زموږ ذمہ واری ده. هغې کې اهم مسله چې ده هغه میراث ته په دې باندې به هم موږ عمل کوو او تفصیل سره به دا خبرې انشاءالله ستاسو خدمت کې بیا بیانوم. خو وخت شوی دی وړوکي اون ته کې دمې ته ورځو دمې نه وروسته بیا ملاوي. ګران کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام ستاسو خدمت کې روړې دی. د زنانو په میراث کې حقوق شریعت متحرہ زنانو لسه برخه ورکړې ده. قدردانو د دمې نوړاندې زموږ یو خور رابطه وکړله چې موږ 15 خویندې یو زموږ د پلار په میراث کې څه برخه کیږي. زموږ بعضې کسان زموږ بعضې رشتہ دارانو په زموږ په پلار په میراث باندې قبضه کړې ده او موږ له د هغې برخه نه راکوي. قدردانو یاد ساتي الله دې نیکی درچا پلار وفات شي او بیا د هغې نه صرف لوریا نه پاتې شي زامن نه وي صرف لوریا نه وي
نو یو نه زیات لوریانې دي، لکه دلته چې پنځه لوریانې دي، نو دی د پاره د خپل پلار په میراث کې دو بټه تین برخه الله پاک په قرآن مجید کې بیان کړی ده. دا د فقه مسله نه ده، دا د علماء کرامو اجتهاد، علماء کرامو د قرآن او حدیث نه روباصلې مسله نه ده، بلکې دا په خپل الله پاک په قرآن مجید کې بیان کړی ده. څنګه مونږ په قرآن پاک کې الله پاک فرض کړی دی، زکات فرض کړی دی، حج فرض کړی، روژه فرض ده، دغه شانتې زنانه ولا د هغې برخه چې کوم الله پاک بیان کړی ده، شریعت بیان کړی ده، هغه ورکول هم فرض دي. نو زما دغه خویندې چې د چا د والد صاحب په میراث باندې د هغې رشتہ دار قابض شوی دی، هغې له برخه نه ورکوي، نو هغې د خاندان مشران کې نه د علاقې یو مفتینه په ټوله مسله بیان کړي، ټول وارثان بیان کړي، څوک څوک دي، د هغې مطابق فتوا واخلي. او شکل پلار وفات شي، د هغې لوریانې پاتې شي، نو بیا شریعت مطهره لوریانو ته دو بټه تین برخه ورکړې ده. دا د مفتی ورکړې مسله نه ده، دا د یو عالم یو مجتهد په کتاب کې لیکلې مسله نه ده، بلکې دا د الله پاک په کتاب کې په خپل الله پاک مقرر کړی ده، دا الله جل شانو طرف نه مقرره برخه ده. انسان هیڅوک هم دغه برخه چې دی هغه نشي ختمولې، دا الله جل شانو بیان کړې مسله ده. نو تاسو خپل علاقې کې، خپل خاندان کې جرګه مقرر کړي، هغې په ذریعه باندې خپله برخه واخلې. که جرګې په طریقه باندې تاسو خپل حق نه ملاویږي، نو تاسو بیا د تاڼې په سطح باندې، ضلع په سطح باندې مصالحتي کمیټي جوړه شوې ده، هلته نه هم تاسو خپله برخه اخیستی شئ. که هلته کې تاسو نه ملاویږي یا هغې تاسو ته فیصله نه مني، نو بیا تاسو عدالت ته هم تللی شئ. عدالت کې نن سبا ډېر تیزی سره دغه مسلې حل کیږي چې د چا برخه په میراث کې راروان وي، وراثت شوی وي، نو د هغې برخه ډېر زر ملاویږي. تاسو عدالتي طریقه کار مطابق خپله برخه هغه اخیستی شئ. قدردانو، د دمن وړاندې حدیث پاک تاسو په خدمت کې بیانولو چې آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک صحابي، مشهور صحابي حضرت سعد بن ابی وقاص عشره مبشره کې دا مبارک فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک زما پوښتنې د پاره تشریف راوړو، زه بیمار وم، ما آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه تپوس وکړو چې زما صرف یوه لور ده چې هغه ما نه وروسته پاتې کیږي، آیا زه خپل ټول مال د الله په لاره کې صدقه کوم، خیرات کوم؟ آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام پاک راته وفرمایل چې نه، ټول مال مه صدقه کوه. بیا ما تپوس وکړو چې زه دو بټه تین مال دیو، ما وفرمایل چې نه. بیا تپوس مې وکړو چې نصف مال، نیم مال د الله په لاره کې صدقه کوم، دیو ما وفرمایل چې نه. بیا مې عرض وکړو قربان یا رسول الله که ثلث مال د الله په لاره کې تقسیم کوم، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام باور فرمایل چې آو ته ثلث شې دغه د الله په لاره کې صدقه کول شي. بیا آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام باور فرمایل چې ته خپل ځان نه وروسته مال پرې دی او ستا وارثان مالدار وي، دا ډیره ښه خبره دی نه چې تا نه وروسته هغې غریبانان پاتې شي او بیا خلکو ته لاس نیسي، خلکو ته لاس نیسي، خلکو نه سوال کی چې زموږ د ضروریات پوره کول دپاره موږ له خرچه راکړې. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خپل امت ته په دې حدیث پاک کې دې خبره سبق راکو چې پلار له پکار دی، ورور له پکار دی، چې هغې چې کوم اهل و عیال دي، د هغې لاس د لاندې خلک دي، هغې ته مال او دولت پرېږدي، که چېرې دې دنیا نه روان دی، داسې طریقه پرېږدي چې دې نه وروسته د ده وارثان، د ده خپل خپلوان خلکو ته محتاج نه وي، خلکو ته لاس نه نیسي، د خپل ضروریات، د خپل حاجات پوره کول د پاره خلکو ته محتاج نه وي. نو په خپل جون کې د خپل بچو د پاره سدا سے نظام جوړول پکار دي، جائیداد، بینک بیلنس یا داسې یو شیز پر خودل پکار دي که یو انسان اچانک دنیا نه لاړ شي، هغې نه وروسته بچي د چا محتاج نه وي. نو بیا قدردانو، د هغې مال دولت د پاره شریعت چې دی قانون بیان کړی دی، هر وارث د پاره قانون بیان شوی دی، هغې ته به څونه برخه ورکول کیږي. الله کریم په سورۂ نساء کې تفصیل سره د دغه وارثانو برخې بیان کړي دي. موږ و تاسو الحمدلله مؤمنان یو، مسلمانان یو، نو څنګه په خولې باندې دعوه کوو، نو په خپل عمل باندې د هغې دلیل به هم پیش کوو، عملی طور باندې په وارثان ته د هغې برخه هم ورکوو. نن زموږ د پروګرام غرض او مقصد دا دی، قدردانو، لور، خور، مور، څومره وارثان زنانه دي، هغې له شریعت چې کوم برخه ورکړې ده، هغه هغې له ورکول پکار دي. په دې کې زموږ نارینه د دنیا هم ګټه ده، د آخرت هم ګټه ده. قدردانو، دې سره زموږ پروګرام سر ته رسي. راتلونکي پروګرام په تاسو نه اجازت غواړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.